بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مرګر سنگ علي د بدم خدي خير خيريت نن جي د ورکوټي اختر ورځ ده او زماده طرف نه ټول خپل ویورز ته خپل مرګر او رشتہ دارانو ته ټول عالم اسلام ته او زموږ ټول پاکستانیانو ته کاغه دغه دي کاغه په مسافرې کې دي هغه ټول ته چکم دي زماده طرف نه زماده ټول کور د طرف نه چه کم دیر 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 اختر مبارکی او اللہ خوشحال و آباد ساتا ممدہ غشان دی خوشحالیانی در آمدی اللہ بار بار راولی او انشاءاللہ دعاگانو کی میاد ساتی دعاگانو کی میاد ساتو او دیر دیر امجی اختر مبارک شا مہربانی شکریہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.